السلام علیکم. دا دول سبتو ماشوم الٹرا ساؤنڈ گور دا مخامخ چیرا دا خپدا پورت تے او دا گور ټول ماشوم نے یہ تو گورا ہا دا رفتار پہ خکاری دا گورا خلیے تے لاس نیولے دے اپوزیتا دا خیلا سیم خکاری یہ ماشوم دو گوی نا لاس خکارشی پانچیں خکاری او سرم دے او دا میل ماشوم دے دا نر ماشوم دے یعنی دا حلق دے دا اول سواب تو اے تو گورا خمازی دار سی دم لاستے دا گورا خوزی گیم اے خوزی دو تے منگا پیٹر مومنٹ ہوئیو دا گورا دا جنڈر گورو منگا چې دا لګ دی کې جی نه دا موږ ته دیږي کې ښکاری کور دوه نخ پیښ کار شي دی ته وګوره خو کلیئر دا وګوره کلیئر دی کې دا پیښ ښکاری کوم ته چې موږ پینس وایو او ټیسټیز ورته وایو اپ کې ښکاری کلیئر دی وګوره دوه نخ پیښ ښکاری پنځه هم پکې ښکاری یو ځای پکې پنځه ده دی ته وګوره دا وګوره دا لګ دی وای گورے دیتا دادا منگا صحیح پوزیشن اخلو دا بار چکم سپین والے ملارا پلیسنٹا ہوتا ہوئی دیکھی ہوا تھا استوسکاری چدا لگتے دا ہوا دوڑ اخ پیم خکاری دئی دگا مخبا دا دا یو بل اخبا دا دا منس کے دا پینس تھے یہ دائی پیشے دا او دا الگ دے ہم دا کا طریقہ بانے منگا جنہیں او الگ معلوم ہو وہ بچی دانے کے او دا ٹرانسورس پوزیشن کے لاس کو دوانا لاسونے دخکاری پیم خکاری دا وګوره دا سر دی محمد د خلا او پوز هم ښکاري وګوره ښه صحیح سیده پروت دی دا وګوره زړه حرکت هم ښکاري او فلوئیډ هم پکې پوره دي نہیں وہ بم پکی پورا دی دور ٹھیک ٹھاک معشوم نے